یو عالم یو ځلای لو جماعت ته امامت ته داخل کول مولانا صرف تنخواه و څومره دی هغه وویل تنخواه پرېږدئ خو دومره د ډم نه به مې سپک نه ګاڼئ هغې وویل دا ته څه ویل مولانا صرف ګناهګار یم علما خو موږ ډېر اوچت ګڼو وه هغه وویل زه صحیح ده وخت به تېرو خو د ډم نه به مې سپک نه ګاڼئ وخت تېرېدلو بله ورځ په دې محله کې واده شولو نو خلک بله هینه د شپې ورته تر ناوخته پورې ناست وه نو چې کله سار نکاح تړل شو نو مولانا صاحب نکاح تړل نو مولانا صاحب د جیب کې داسې زر روپۍ کېښودې هغه چې داسې وکتل هغه ورته ویل ما خو تاسو ته ویلي د ډم نه به مې سپک نه ګاڼئ بیګام په ډمانو باندې لکونه روپۍ وشیندلې او هغه تر نیمې شپې پورې ناست یې زه جومات کې قرآن کریم درس کومه ماته نه کینئ هغه دپاره لکونه روپۍ وه ما دپاره زر روپۍ چې هم مولانا صاحب دا واخله نو موږ علماو د قرآن کریم درسونه دا د ډمانو نه او ډګانو بجانو نه سپک ګڼلي دي ځکه جومات له چې راشو په درس باندې یو څو منټه واوري خلک تنګ شي چېره کله به بس کوي دا خو موږ په ټولو کې دا مرض دی او ډمانو ته څوک نه تنګېږي تر نیمې شپې پورې خوب خرابوي خو هغې ته ولاړ یو همدغه شان د هر چا سره پیسې هم د هغې دپاره زیاتې یو د دې دپاره دا خبره کوم چې قرآن کریم ته وخت تېر کوي دله وخت ورکوي دله زندگی ورکوي او دا سپک مه ګڼئ که نه آخرت کې به هم الله رب العالمین سپک کړي